سلام ګل علي ماشومان او د لولو وخت را رسیدلی دی لیمه ورکی راغلی دی چې تاسو ته کیسه وکړو. نن بي بوله لاین دی راغلی تل دی میلیته څه نن دا اوسې کیسه کوو هغه چې ښکارونه لري لیمه تر اوسې ښکارونه لري زه ښکارونه نه لرم ته ښکارونه نه لري اوسې ښکارونه لري دا رښتیا وایي نن زه تاسو ته ده اوسې کیسه کوم دا اوسې چې زنن تاسو ته کیسه کوم د مور سره د کور په کار کې مرسته کوله دی به په پخلنځي کې هم مرسته کوله مور به هر وخت ورته ویل چې په پخلنځي کې دغه یو شی ته لاس مور وړه دغه څه شی و ها پخلنځي نه پخلنځي ګوره پخول یو شی چې پخوي او ځای یعنی ځای پخلنځي یعنی اشپزخانه پوسوي و پوسوي اشابه شه نو ته ما ته واښوین چې کیسه ته ما د اوسې کیسه کوله د اوسې مور به خپل لور ته ویل چې د بخار د دیګ لیرې شوره د بخار د دیګ لیرې شوره شه هغه د بخار دیګ تاسو کې اما مور په کې لوبیا پخوي مونږ لرو کنه ستا مور لوبیا پکې شپې خې د بخار دیګ تاسو لري خو ډیر کورنل لري شه دغه د بخار د دیګ څخه مور ورته ویل چې دغه بخار د دیګ څخه لیرې شوره یا ورځ د دې مور اوسې ته ویل چې زدم کوټې جارو کوم چې دیګ بخار ونیوي نو ماته ژغ وکه چې داسې ژغ ونیوي نه ژغ کی بیا داسې چې ژغ کی نو مور ورته ویل چې ته بیا ماته ژغ وکه او ته په خپل لاس مور وړه وړې هوسې مور ته ویل چې سمه ده شه هغې په اشپزخانه کې په دې پخلنځي کې لوشي پرې مینځل لوشي وچ کړل دلته د بخار دیګ یو پلا ژغ وکی څنګه ژغ کی د بخار د دیګ ژغ د شس د دیو داسې ژغ یې وکی اوسې په زړه کې ویل چې زه به د بخار دیګ په خپل راپورته کړم سر بیرو خلاص کړم او به ګورم چې مور مې څه شي پخ کړي دي وی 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 دا نه پویږي دا سه خوشاره نه ده لکه داته دا سه پخه نه ده لکه داته شه خو مور ورته ویلی و چې لاس مخ خو دې دغه کار وکړي شه دیګ ته لاس وروي په دې وخت کې دیګ یو واره پورته سو و غورځېدی وای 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 دلته یو واره د دیګ څخه بخار را پورته سو نه پویږم چې ومنځ کې چې شو شوروا وکړ هر شی چې وو هغه دغه سه چټه و غورځېدل دا وای دیګ مو غورځېدی او سیدا سی او بیره د چ مکه او پښتنه تا دغه سی ولاړه و چې دلته یو پلا مور په منډه را لوي ول وای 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 ما نه وینه چې د بخار دیګ ته لاس مور وړه دا دې څه وکړل پوسې د هغه ورځې نه د هغه ورځې نه حسین نور په پخلنځي کې د بخار دیګ ته لاس نه وروړي دا پوسوا چې تر اوسه لا دونه سترنده ده چې د بخار دیګ ته لاس وروړي او د مور به اجازه نور اتکار نه کوي نو ګرانو ماشومانو د بخار دیګ د لوبه او بازوی شي نه دی تاسو هیڅ کله د بخار دیګ ته لاس مور وړي شه از ما د خور لاس هم په دیګ سو دې د لوس بیا جوړ شو ستا د خور لاس مې سو دې د لوس شکر چې جوړ سو لولو لولو زه چاته نن وایم نن یو ګلالي ماشومانو ته وایم چې زما خبره ته ټینګ وژنې ولې دی دا خپل وړه کی ته به هم وایم نو ټول آرام کښېنی چې زه تاسو ته لولو لولو وایم لولو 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 خوب دې درس تر لیمو د بخار لدیګه لیرې شوره د مورجانې خولې ته ګوره ځان ساته ته له خطره زما مننه د زړګي سره لولو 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 خوب دې درس تر لیمو بلکې څوکا بوبراسي بلکې سبا به راځم خدای په مانیوک خدای په مانیوک.